تطططط خبرك اوي ويني دنا درات پت زو خو پت لراغل چي تطططول نو مکر زمنگه جاو مرگر يو مولا نصير الدين نو هم چر توري دي لري كار تر كم زيو دا دا قرغشتو نو مو قرغشتو بابا جي نه يادو ما مولا نصير الدين شپ دا ترکا مشهور لتي پ باز يادو ما سم علما قال الله تعالى غون شوي دوانيان يو طول تب تزانيان ناس دي الله پاکم علم سم شغلي وخيستا سو سو كمرو مولا نصير الدين شپ يو مولا اغل پ دنيا کي دري تقرير ورتل دا کم مولا چه دری سلور تقریر اول ورزی دا همیشه پرمزان که امامتی گواریا زکا خواه خوبیانی بس صدقت الفطر روالی و پیچ که دیتا زی پیچ وی ما پیچ مخفف تا پیچ جیب نراغلی ری بس پیچی که بیا روال شی نو مولا رسیر الدین لدری تقریر ورزلا یو زل چر تلال بس خم و سپا مخفف مسجا خود بیویلا چی بیویلا نا خلکو توی سنگ چل دی پیگه نو دا خلق دا شدی کنا ما یوزل مولا حسن وی مولا حسن دی مولیانو تا پتا لگی دا دیر جات مشکل کتاب دی زما یو مورید وزیر جیش ما سنناس تو اللہ دیو بخی بلو رضی مرگلی و ما دا دی سبحان اللہ دی کلیوال دا غلیو دا زما موریدو مولا حسن چی مووی و تالیبان پی نپیدن نو ما دن تا پوزو کاجی سب سنگا چل دی پا مولا حسن پیش وی می پا سبق پیش وی بیو پیش و ما پا سبق پا نیغا سپیدا نو خام خدا خلق مولا توی چی پیگا ما نو مولا رسیر الدین چی کل خبرو کلا خود بی وی نو خلق تو وی پیش وی یو پیشو وی چی پیگه وی پیگه وی یو پیگو وی چی پیگه نو زما سر ضرورت راغلی دی الله پاکم خوشاله کز دن لاله که خبره کړه خلق او خیاران او بلی جمیله چې مولا صاحب راغی مولا صاحب کې ناستو خلق او خیاران او اوس په وتوی او جی شپ چې نه پیګو چې کله کې ناست کله خطبه ویل نو خلق تو وی پیګه نو خلق خو د تیری جمعې د تیری جمعې گزارې خوړلې وای نه نه پیګو وای چې لانې په کړه نو زبم څه پی کما زه چې زو الله پاکم خوشاله کا غواري درې ما جمعه چراله نو دی نیم کلی والے وی چې وته بو چې پیګو او دی نیم کلی والے وی چې نه به پیګو چې وقال کو ته وی پیګه نو دا نیم کلی پاسې د یو پیګو او دا نیم پاسې د لوی نه پیګو وای کاته خو دې رضیا ته آسان شوخه دا کم چې پیګه نه دا نه پوی پوی کې او مونږ د نه لاړو الله خوشاله کا استاد ان تپوس کوم پیگه که نه پیگه نه پیگه نو چې نه دی پیگه نو مليان مبس پیگه تا خو ګرانه خبره نه کړه.